بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ډیر سټوډنټس. موږ به ان شاء الله نن په بل ټاپک باندې خبرې کوو. د ټاپک نوم زموږ سره دی هاو ډز ویکسین ورک. ګوره موږ په تیر شوي لیکچر کې د ویکسین په باره کې یا د ویکسینیشن په باره کې خبره کړې وه. ویکسینیشن یو داسې پروسس دی چې په ویکسینیشن کې به موږ یو جاندار جسم ته ټیک ده انسان یا بل ځناور ته ویکسین دننه کوو. چې کله موږ دغه ویکسین دننه کړه دی خو ګورئ لکه فرض کړه زموږ سره یو انسان دی او د دې انسان جسم ته موږ څه شی دننه کوو؟ ویکسین هم دننه کوو. او اوس تاسو ویکسین په تیر لیکچر کې پیژندل دی چې ویکسین څه ته وایي. سپوز دا زموږ سره یو جراثیم دی او دا جراثیم د څه شي جراثیم دی؟ دا پولیو وایرس دی. دا داسې وایرس دی چې د دې نه مطلب د انسان په جسم کې پولیو بیماري لګېدی شي. کلیر؟ نو دا د پولیو دا وایرس دې ټایم کې څه دی؟ دا مطلب زنده دی، ژوندی دی. ټیک ده؟ دا زنده یا دا ژوندی جراثیم به موږ لیبارټرۍ ته راوړو. په لیبارټرۍ کې به موږ د څه مطلب یا به یې مړ کړو یا به یې زخمي کړو او یا به تیو سره واخلو. ټیک ده؟ هر حال فرض کړه دلته دا وایرس موږ مړ کړو، دا زنده جراثیم موږ مړ کړو. دا زنده جراثیم بیا موږ دې جسم ته رادننه کړو. ټیک ده؟ دا زنده جراثیم چې دلته کې دې جسم ته موږ رادننه کوو دا اصل کې یو دوکه ده، زموږ دې جسم ته څه شی ده؟ دوکه ده. او د دې دوکې په وجه باندې مطلب زموږ دپاره دا دوکه ښه ده. موږ د خپل ایمیون سیستم سره دوکه وکړه او دا ښه دوکه ده ځکه چې دې په وجه باندې به موږ بیا د دې بیمارۍ نه بچ یو. ټیک دلته ما د پولیو بیمارۍ مثال ورکړی دی. د پولیو بیمارۍ وایرس موږ مړ کړو، هغه مړ وایرس موږ جسم ته دننه کړو. نو دلته چې کله دا موږ دننه کړو نو دا خو هغه پولیو وایرس دی که نه، خو مړ دی. نو دا خو ایمیون سیستم وپېژانده چې یاره د بار نه یو انټیجن راغلی، مطلب یو ورانکاری کس راغلی. نو د خلاف په دې فوراً جوړ کړي پوج، او دغه پوج نوم څه دی؟ ما تاسو ته ویلي انټي باډیز. دا انټي باډیز چې کله دوی جوړ کړو نو دا انټي باډیز به دا چې کوم مړ یا د بیکاره جراثیم راغلی دا به هم ختم کړي. خو دا یاد ساتئ دا انټي باډیز به اوس مطلب پراته په دې جسم کې دغسې اکټیو به ولاړ د ټوپک په لاس به ولاړ وي. او که فرض کړه په غلطۍ کې بیا ژوندی د پولیو وایرس دلته راغی نو تاسو څه وایئ چې دا کس به بیمار شي؟ نه، دا نشي بیماري دی. ځکه به نشي بیماري دی چې دلته کې آلریډي دا پوجیان یا دا آرمي د دې ملک یا د ملک آرمي یا د یو کور سیکورټي ګارډ چې کومه دی هغه آلریډي اکټیو دی. بیکوز ژوندی جراثیم زنده جراثیم دلته راځي نو هغه به وژني. نو دې مثال به زه تاسو له داسې درکړم لکه فرض کړه دا زموږ سره یو کور دی، یو مالداره کس دی، د هغه کور دی او دلته کې مطلب دا یا سیکیورټي والا دی یا په دې کور کې خپل نارینه دي او هر یو کس په خپله کمره کې فرض کړه پروت دی. کلیر؟ په دې کې نور څو کسان دي، زه ته مثال وایم، نور داسې څه کسان دي، دا کسان دي دیو څه دې کور ته مړ څه شی راورته یا انسان راورته یا فرض کړه مړ سپی راورته نو دوی خو څه شی راورته دلته که نه د دې د راورېدو د وجې نه دلته کې به څه شور جوړ شي، څه درز غوندې کې به وکړي نو دا کسان به رایښ شي. دا کسان به څه شي؟ د سیکورټي والا یا د کور د خپل نارینه به رایښ شي. دوی به د خپل پروټیکشن حفاظت لپاره ټوپک یا څه ډانګې یا داسې څه هر څه شی هغه به راواخلي ولاړ وي دلته. نو تاسو اوس وایئ لکه فرض کړه دلته نور څه ډاکوان دي هغه دي یا څه کسان دي او دې کور ته وراوړي نو تاسو وایئ که فرض کړه نور کسان دې کور ته راوړي. کلیر؟ ځکه آلریډي هغه کسان رایښ شوي دي که نه نو تاسو چې ته به غلا وکړي یا به ډاکه وکړي یا به مړی وکړي نه شي، ځکه چې د دې کور کسان آلریډي یخ دي نو ډز ته به ډز کوي او دا به ختموي. نو دغه څومره چې اوس دنده راځي که فرض کړه دا مړ شو او بل راغی هغه به هم دغه وژني نو دا کسان مطلب دې ټایم کې اکټیو دي، الرټ دي، نو دې کور ته څوک نشي راتلی. نو دغه شان مثال زموږ سره د ویکسین دی. ساینټیسټ یا میډیکل وایرس وژلی یا مطلب زخمي کړی دی یا د هغه عیسه راغېستې ده د دې جاندار جسم دې رادننه کړله. ټیک ده؟ دا چې دې رادننه کړو د خلاف څه شی جوړ شو؟ زموږ ایمیون سیستم انټي باډیز جوړ کړو. دا انټي باډیز به اوس په دې جسم کې که ژوندی جراثیم راغی بس ختموي نو بیماري کې منه. نو ویکسین په دې طریقه باندې کار کوي. نو دا زموږ سره نننی ورکوټ شان ټاپک و د هاو ډز ویکسین ورک، ویکسین کار څنګه کوي. انشاءالله په بل ټاپک کې به خیر د ویکسین ټایپس وایو چې ویکسین به څو قسمه باندې دي. زه امید کوم تاسو به په دې پوه شوي. بیا به خیر ملاقات کوم. تھینک یو. الله حافظ.